ಇದೆ ದಿವಾನ್ ಬಂಬೀರ ಓದ್ಲಿ ಅತ್ತವಾಡ ಕನ ಚೆ ಖಲಕ್ ವೈ ಕನ ಚುಮುಂಗ್ ಸಂಘದ ನೇಕೈ ಕಾರುಕೋ ಸಂಘದ ಸವಾಬ್ ಕಾರುಕು ಅವೈ ಮುಂಗ್ ತ ಸನ್ನಿಕಿ ಔ ಸಲ್ಲಾರ ರಾವ್ ಗರು ಚಿದ ಪೆ ಖವರ್ ಸಖ್ತ ಗರ್ಮಿವಿ ಔ ಬ್ಯಾಪದಿ ಗರ್ಮೈ ಕಿ ದರ್ತ ಪದಾಸಿ ಲಾರ ಕಿ ದಾಸಿ ಯಖಿ ಬು ಮಿಲಾವಶಿ ಚಿನ ದಾಗಿ ಕೂಲರ್ ವಿ ಅವನೆ ಸದಾ ಸಿ ಬಲ್ ತರ್ತಿವಿ ಬಲ್ಕಿ ದ ದೇವಾನ್ ಲ ಬಂಬೀರ ಓದ್ಲಿ ಅತ್ತವಾಡ ಕನ ملګرو زه تقریبا درې مسلورم اورز چې بدې لار باندې تیریږم او دلته کې ګورم د دې دیوال نه یو دو بمبیرا وتی دي او ډېرې زبردست یخې مزیدارې اوبه پکې صفا ګیلاس ورسره لګېدلې د سکول ماشومان رشکو والا مزدوران ریړو والا دا ټول راځي عام خلک دې ته ودرېږي اوبه تسکي نو ویډیو په دې نیت باندې مې شروع کړه چې خلک وایي کنه چې موږ څنګه د نیکۍ کار وکړو څنګه د ثواب کار وکړو او ای مونږ ته سنیکی او سلار راو خاینو زه مدینه په بل کم غټه د نیکی خبره کې دی شي ته په لار کې داسې وبو تنظیم او کې ترتیب جوړ کې چې باغې سره عام خلکو ته دومره فائدې رسیږي دلته مزدوران راغله دومره دعاګانې وکړي خدای پاک ته وړه جنتونه ورته ورکې چا چې دا کار کړي دا لکه تاسو مرده دعا کوي کنه بالکل نو زه خپل ډیر زیات خوشاله شم تاسو ته هم دا وایم چې ډیره سخته ګرمي ده زی په زی باندې د اوبو انتظاماتو کوي ریړو والا تیریږي مزدوران تیریږي غریبانان تیریږي استادان او دغه رنګي طلبه سټوډنټان د سکولونو مدارسو طلبه تیریږي نو هغه به ته اوبس کی او تاسو به الله اجر درکړي نو ډېر یو زبردست کاری کړی تاسو ښه ها اسی ښه کاری کړی کنه دا خو ډېر ثواب کاری کړو دا لار ټول سکول والا تیریږي ها سکول والا خو ماشا الله بیا مخې خو مطلب دا سی رشکو والا ریړو والا هر دا خو تاسو خپل هم رشکي والا کنه ها مزه کوي چې دا سی په ګرمۍ کې خو ګومل او تا سکول والا یې کنه دا وګوره دغه يم تډک کو دې تاسو وای دا ګورې ملګرو دا یو بل سټوډنټ دی ځان ته یو بل اواز چولې اوس کی بالکل یخې صفا تازه وبدي او ډېر ښه سیستم یې کړی دی ماشاءالله دغه سې کینه ورته دا ګورې تاسو په دیوال کې دا ترتیب کړی دی نو هر څوک کولی شي داسې چې الله چا ته زړه ورکړی وي او چا سره احساس وي کنه هر څوک کولی شي الله جل شانه وای چې تاسو په خلقو باندې رحم وکئ په بندگانو باندې زما رحم وکئ زه په تاسو باندې رحم وکم او بل طرف ته یو حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر الناس من ينفع الناس په انسانانو کې په خلقو کې بهترین هغه دي چې هغه نور انسانانو مسلمانانو ته نفع ورسې خیر ورسې نو دام دا